پاکستان کے دن نہ پروگرام نہ باہر نذیر احمد سعودی سے تے ڈالے وی چا بے گھر ادم وی لو چھ پہ میٹنگ کا ما یاد کے سر سس میٹنگ دے نو میں تو ہوس بر دے سے جی میٹنگ تے مجھے تا بکرا چھ کے پتہ من نہ دے کو نذیر سعودی سے دستا مینا غزل دے چھ پہ فطرت باند جی سوک مزبزب وی واہ فطرت باند جی سوک مزبزب وی ہر یو کار یا مشد تزبزب وی واہ فطرت باند چې څوک هم زبزب وي هر یو کار یې همیشه دا تزبزب وي په اخلاق دلتو بت کله پوهېږي په اخلاق دلتو بت کله پوهېږي چرته ډک چې وي نو هلته کې ادب وي په اخلاق دلتو بت کله پوهېږي چرته ډک چې وي نو هلته کې ادب وي او فلکنا صاحب پیشو نوج نه منګک لخدې د پارا پیشو نوج نه منګک لخدې د پارا چې نزدې راځي د ته به څه مطلب پیشو نوج نه منګک لخدې د پارا چې نزدې راځي د ته به څه مطلب وي تګې زیا مې شوبو پس جانانا او شرمن صاحب تګې زیا مې شوبو پس جانانا ستا د مینې من ته هر وخت طلب وي ته کې زی امیش وګو پس جانانا استاد منی من ته هر وخت طلب وي نسارا د جون نور اقدار په لته یو هلي د جون نور اقدار په لته یو هلي چې پیسه د سړی دین دنیا مزد وي د جون نور اقدار په لته یو هلي چې پیسه د سړی دین دنیا مزد وي یو خپل سیمینار راځي نشي یو کلی اسی من را دینی شی خان خیلا دا دی سن اسی سبب یو کلی اسی من را دینی شی ای خان خیلا دا دی سن اسی سبب غزل دی چه کوشش کم چه شیون را بیاد چه ترانو گیوه ما وہ لکھ خارو کچا کچا کو کی خبا وکی ولک خارو کچا کچا کو کی خبا وکی دما شم تو حق قصا کو کی خبا وکی لک خارو کچا کچا کو کی خبا وکی د جمیش پتا باران وریگی ساڑ میں کیگی ساڑ میں کیگی د جمیش پتا باران وریگی ساڑ میں کیگی ساڑ میں کیگی ننرا سرا دغه یو شپه کوکې خبا وکې نن را سرا دغه یو شپه کوکې خبا وکې خیاله هو د نیمې شپې دغه یاران بد خراب کړي ګلان بد خراب کړي ګلان دغه یاران بد خراب کړي ګلا بد خراب کړي ګلا اے ندا سي خلکو نتو پاتو کې خبا وکي لدا سي خلکو نتو پاتو کې خبا وکي تما شوم تو هغه قصا کوکی خباو کے لکھا خارو
کچا کچا کو کے خباو کے پر میں پر تے شیر ڈارے وچ ہو لے لم جلن ادم در خو دا خو ہر سو کیا دوی دا خو ہر سو کیا دوی یار خان خیر بانو ٹپکو کے خباو کے یار خان خیر بانو ٹپکو کے خباو کے تم شم تو اغا قصا کو کے خباو کے لک خارو کچا کچا کو کے خباو کے